تیر الیکشن کی ولس د پی ٹی آئی په حق کې پورا د اوټ استعمال کړي ولې راروانو بلدیاتی انتخاباتو باره کې چې د مشرق ټی وی سروې ټیم پوښتنه وکړه نو اخوی ویل چې موجوده حکومت د ګرانې د لاسه ولس پریشانه کړي نو بلدیاتی الیکشن کې هم ترې دغه توقع لرو الله خو دې اول پکې خیر واچي او بلدیاتی الیکشن ناروان دی څنګه چې کانټمن بوټ اوټونه وچلو ان شاء الله دا اوټونه مر روان دي نو ګورو بانو مخه چې صفا خبره یې پہلا موټ چې کم دی پی ٹی آئی لا ور کړی دی او اوس به دې ځل ګورو نو چې وسو وکړو یار حساب ته واچ هر څه بل طرف ته روان دي خلک هم ټول پریشان او خفه دي او حقیقت دا دی حکومتونو په لاس کې یو شی هم نشته دی که نه حکومت غریب به څه وکړي خو پہلا نه عرضې کې ګراني ده حالات همداسې جوړ شوي دي نو ان شاء الله دې ځل به ګورو چې یاره نوي کسان دي چې مغه راشي ښه دی زاړه خو هم ټول وکتلو د ټولو دورو هم وکتلو سی ما ته خو دا اندازه لګي چې د اوټ ورکولو جماعت اوس چاته ښکاري نه چې کوم یو جماعت له سړی اوټ ورکي او کوم یو ډلې سرمرګري شي په دې وجه چې ټول هغه عمران خان یو پاتې او هغه وزمیلې شو نو نور داسې څوک شته نه چې دغه کې بس واحد خبره ده چې هر سړی بس خپله قوم پرستی کوي کم د قوم جماعت کم لکه د پښتنو جماعت د هغې ملګرتیا به کوي لکه عمران خان په د خان په نامه باندې خلکو اوټ ورکړو خو هېڅ شی هم ونه کړو لکه غریب سړی دومره پریشانه کړی دی چې بلدیاتی انتخابات څه کې چې نور غټ انتخابات راشي اوم هغه نه دی تیار ورته نه دی ګړی ډېره زیاته ده وړو ته وګوره وړو 120 روپۍ کیلو نن سبا چې کم دی نو 300 ته ورسېدل داسې نور شیزونه سبزي وګوره الو غوندې مونږ نشو خوړای غریب سړی 200 روپۍ دیاړي والی اې کې باغ بچول وسه سوړي مونږ خپل عمران خان لا وټ ورکړې په دې باندې چې په مونږ باندې به یو تبدیلی او یو خو راز راشي مونږ دونه په دې مهنګي دونه زیات مجبور کو چې زما خپل 15 بچی دي زه په خخه تعلیمونه خخه د غمانه پېښوي چې زاغه تعلیمونه زه خو پرېږدا چې زه د هغې د روټۍ د چایو د دې خرچم نه شم برداشت کولې موجود حالات کې چې کم دی نو هر سړی څه نه څه کاروبار کول غواړي که نه او اسپتال کاروبار ډېر خو اسکول کاروبار خو دا ډېر خراب شو اوس غونډې کې ښه کاروبار بیس نه چې کم دی هغه سیاست دی الیکشن دی ځکه چې کله چې الیکشن کې سړی وګټي نو اسمبلو ته رسېږي هم به تنخواه ملاوېږي هم به فنډ ملاوېږي نو هر سړی چې کوم دی الیکشن ته زور کوي چې الیکشن کې ودرېږو چې دغه کاروبار کې لاس واچو دا یو ښه بزنس دی.